بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د الله چې بخونکی مهربان دی د بسم الله فکرمند صاحب د شعر او شاعرې د پښتو ژبې یو غټ نوم لري نن یې بچی ته کینسر دی نن نه نه د پنځه شپږو میاشتو نه یې موږ ویله پروګرامونه هم کړي داسې ډېرو ملګري ویله آواز اوچت کړی د خپله دې کمرې ته په دا تکلیف په دا درد راغی چې څومره واز څومره منډه یې واخپله یې وویل خو اخره مجبور شو بچی پاره بچی ډېر خوږ شي د زړه ټوټه یي نو هر چا ته د مینات سوال وکړو چې یاره پاله وشي او په تاسو وشي ما د بچی زندگی بچ کړو خو چونکې نن چې کم واز داس خلتي هغه سترګې پټې کړې هغه هیڅ سره پیکشن هم وانخیستو چې یاره یو شعر و شاعري نه یې مونږ خوندو مزه اخلو د بسم الله فکرمند خو نن په هغه تکلیف کې هغه په درد کې آئی مونږ ویله لاس ویر نه کړو مونږ ویسره منډه ونه والا الله دې نه کي الله دې نه کي اوس ویسره ما واټساپ باندې خبرې کولې بسم الله فکرمند صاحب تللی کویت له تللی ډېر په تکلیف کې یو ځل لاړو چې کله خبر شو چې بچی ته دغه بیماری او کینسر دی واپس بیا راغی میاشتې تیره کړه نو اوس بیا تللی بچی د پاره وی چې یاره زه لشل روپۍ پیدا کوم په تکلیف کې په درد کې آئے خو چونکې ددا هغه وکړه ما ویته چې زه د آواز دوباره زه تا جوړېږم آواز دی لا اوچتم نو یاره ما دا یو دوې درې ورځې صبر وکړه او بچی مې خلن کاږه شوی و ډېر الله دې نه کی وي چې پې وم ډور شوم چې هسې نه چې یاره ارنا الله واخلي بس بالکل الله ویر کړی الله و اخلي په ده باندې مې یو امتحان دی چونکې دسرا په مونږ باندې هم دی ځکه چې الله تعالی مونږ له نن لس شل روپۍ راکړي دا یو امتحان دی د پیسو وجې چې یو انسان بچ کیږي نو مونږ له پکار دی چې مونږ له الله تعالی لس شل روپۍ راکړي چې د زندگی بچ کړو ودرېږي دا وړوکی بچی 22 مهینو دوه کالو څه پوره کیږي دا غسې آئی نو ده ته دا تکلیف دی دا درد دی صرف د پیسو وجې پاتې د علاج ممکن نه دی نه ممکنه نه انشاءالله کیږي وایي خو چې صرف مونږ ورسره ودرېږو څومره مینه والی څومره یې خلق خوښوي دا ټولې کینو که چې سره ودرېږي لاس لا شل شل سل سل 50-50 روپۍ ویله را جمع کړي او دی علاج پې وکړي نو انشاءالله زه ان شاء الله ویله زندگی دوباره ویر کړي بچو شي دا انسان یو انسان زندگی بچ کول د ټول انسانیت زندگی بچ کول دی انشاءالله د سره مونږ درو بارپور تاونو وي کم خل چې مثال وز دس نه لري دا ویډیو کسې الله رضا پرې شیر کړي او خلکو ته چې ورسیږي کم وز دس لري بیا خصوصا هغه خویندې میندې کورونو کې په هر ځای کې جمعتونو کې مونږ مشران کشران سپینګیری خصوصي دوا یو کې چې الله تعالی بسم الله فکرمند بچی لا روغ صحت ویر کی والای صحت مند کی والای څومره په ملک کې ملک نه بغیر دي ټول مسلمانان لا الله صحت ویر کی والای روغ جوړ لري ډېر مننه الانکه درمن کا پښتنو چې هر ځای کې مونږ خپل دعاګانو کې اساته مالا زما کې مرمن جاگیر خان لره کې اجازه والسلام